دې لپاره محدث پکار دی. محدث څوک دی؟ د مسلمانانو دا عقیده ده چې د عالم پیدا کوونکی صرف او صرف یو الله. نو والمحدث للعالم هو الله تعالی. محدث د عالم بس یو الله دی. المحدث للعالم دا مبتدا ده او الله تعالی دا خبر دی او هو ضمیر فصل راوړل شوی ځکه مبتدا او خبر دواړه معرفي دي او دا دلالت په حسن کوي چې محدث د عالم صرف او صرف یو الله دی. بس اے الذات الواجب الوجود الذي يكون وجوده من ذاته. دے عبارت سره علامہ تفتزانی بیان د مفهوم د الله کوي چې الله عبارت د هغه ذات نه دی چې واجب الوجود دی، یعنی وجود ضروری دی، یعنی عدم په ناراضي. یو دویم د واجب الوجود معنا الذي يكون وجوده من ذاته. هغه ذات دی چې وجود د ذات نه دی. معنا دا چې وجود تقاضای ذات ده، عطای غیر نه ده. وجود ذاتی دی. معنا دا چې وجود تقاضای ذات ده، عطای غیر نه ده، بل چا نه ده ورکړي، بلکې ذات مقتضی د وجود دی. تاسو په پوه شئ. ولا يحتاج الى شيء اصلا. محتاج نه دی په وجود کې هیڅ یو شی ته، هیڅ کله. اذ لو كان سرا دلیل پیش کوي په دې خبره چې محدث عالم الله ولې دی. درې څیزونه دي. یو ممکن دی، یو ممتنع دی، یو واجب دی. محدث د الله د محدث د عالم با یا ممتنع یا به ممکن یا به واجب. نو ممتنع نشي کېده، ممکن نشي کېده، نو واجب بوي. ممتنع ولی نشي کېده؟ ځکه چې ممتنع کې خپل وجود نشتا، نو عالم لبسنگ وجود وی. محدث خپل محدث ته وجود ورکي. ممتنع خو هغه ته وی چې آدمي ضروري وي، د وجود شایبه او بوی هم پکې نه وي. او پارسه کې وی تو کی چراغ نه بینی بچراغ چیزی کئی ببینی. ته چې چراغ نه ویني، ته چې ډیوه نه ویني، نو په ډیوې به شی نه څنګه وویني. تا کې چې ممتنع په خپل وجود نشته، نو عالم ته چې غیر دی هغه له به څنګه د وجود رڼا ورکړي. نو ممتنع خو محدث د عالم نشي کېدی. دا خو بدیهي خبره ده، دا ذکر کړی نه ده، دغه ذکر کولو ته حاجت نشته. پاتې شو ممکن. ممکن یعنی جائز الوجود. جائز الوجود هغه ته وایي چې نه آدم ضروري وي او نه وجود ضروري وي. هغه هم محدث د عالم نشي کېدی. ولی ځکه محدث به هغه شی وي، محدث به هغه شی وي، محدث به هغه شی وي
چې د محدث ټول عدمات ختم کی، د محدث ټول عدمات ختم کی. لکه زید وز د عمر د پاره محدث شي او عمر محدث شو، نو زید بدا کار کوي چې د عمر ټول عدمات به ختمي. عمر پیدا کړ، د عمر د مور او د پلار عدم به ختمي. دا ضروري ده چې د عمر مور او پلار ته به هم وجود ورکړي، ځکه عمر چې پیدا کیږي خو د عمر په پیدایش کې د مور او پلار هم کردار دی. چې مور او پلار عدمي نو عمر پیدا کیدی شي، او د مور او پلار عدم به هم ختمي، وجود به ورکړي. بله خبره پکې دا ده چې عمر پیدا کوي او د عمر د پیدا کوونکي عدم به هم ختمي، او د عمر پیدا کوونکي خو په خپله زید دی. زید علت دی، عمر معلول دی، نو د علت عدم به هم ختمي. ولی ځکه که په علت کې عدم راشي خو معلول ورسره خود به خوده معدوم کیږي. نو چې عمر له وجود ورکوي زید بخپل عدم هم ختمي. تاسې په پوه شئ، نو چې خپل عدم ختم کا نو د علت د خپل ځان دپاره وګرځېده، او شیخ علت د خپل ځان دپاره نه ګرځي. ولې ځکه علت خو مقدمي په معلول باندې، که زید د زید دپاره علت شي نو زید به په زید مقدم شي، لازم بشي تقدم د شی علی نفسه، او دا باطل دی. هلکه بیا پوه شئ که بیا پوه نه شئ. نو ممکن دا محدث د عالم نشي کېدی. دویمه وجه دا ده، دې ذکر کوي، زه تاسو ته اسانه طریقې سره ویم. که چرته ممکن محدث د عالم شي، که ممکن محدث د عالم شي، نو دا ممکن خو په خپله جز د عالم دی، دی جز د چا دی؟ عالم دی. نو دی چې محدث شو نو دی علت شه د عالم دپاره، دی څه شو؟ علت شه د عالم دپاره. نو دی محدث شه د خپل ځان دپاره. هلکه دی محدث شه د چا دپاره؟ ځکه د ده ځان هم په عالم کې دی که نو هم محدث شه او هم محدث شه. تاسې به پوه شئ. او شی واحد محدث او محدث نشي کېدی. دا کېدی شي چې شی واحد دی هم پلار شي او هم د زوی شي، هم د ستا پلار شي او هم د ستا زوی شي. دا نشي کېدی. داسې کېدی شي چې پلار شي من وجهین او زوی شي من وجهین. هلکه به پوه شئ. دویم چې دا ممکن محدث د عالم شي، نو دی علت د عالم دپاره شو، دی علت د چا دپاره؟ عالم دپاره. او دی خو د عالم جز دی که نه؟ دی خو د عالم جز دی او د عالم حصه ده. صحیح شو؟ نو دی علت د خپل ځان دپاره هم شو. دا ټول عالم دپاره دی علت شو. په ټول عالم کې خو دی هم دی د ځان دپاره علت شو. بیم دی پخپل بیا ممکن دی، او دا هر ممکن دپاره محدث پکاري. نو دا عالم د ده دپاره محدث شو، ځکه ممکن محدث جوړیږي. عالم ممکن دی، نو دا عالم د ده دپاره محدث شو. نو د عالم کې خو بلا اجزا دی، یو جز پکې دی. نو دی علت د ځان دپاره هم شو او د عللو دپاره هم شو. دا نور د ده د وجود دپاره علت شو. نو دی هم علت شو د ځان دپاره او هم علت شو د عللو دپاره. او شی علت د ځان دپاره هم نه ګرځي او شی علت د عللو دپاره هم نه ګرځي. هلکه بیا پوه شئ، شی علت د معلولاتو دپاره ګرځي، د عللو دپاره نه ګرځي. هلکه په تاسو په دې خبره پوه شئ. دلیل پیش کوي په نمط د قیاس
استثنائی او رفعی سرا چې استثناء پکې د نقیص د تالی نه کیږي او نتیجه نقیص د مقدم دی وای اذ لو کان جائز الوجود کان کی ضمیر د محدث تراجی دی هغه مرفوع دی او جائز الوجود دا منصوب دی اذ لو کان کچره دا محدث جائز الوجود شي دا مقدم شو لکان من جملة العالم لکان من جملة دا با دا جمله دا محدث با هم دا جمله دا علم نشی لیکن طالب آتل دے لیکن محدث دا جمله دا علم نا دے دا استثناء دا نقیص دا تالینا نتیجه نقیص دا مقدم نا نو جائز الوجود هم نا دے لیکن پہ پوئی چاہیے ذکر کہ جائز الوجود شی نو دے بم من جملة العالم شی دا محدث بهم دا عالم حصہ شی فلم یصلح بیا پاک صلاحیت نشتا محدثا للعالم چه دے دی محدث دا عالم شی و مبدئا لہو او دے دی مبدئ دا عالم شی ولی ذکر دے بیا محدث دا زان شی او مبدئ پیدا کون کے دا ذات بشی او شیخ و محدث او مبدئ دا زان نکی گی کیا مع سرد دینا ان العالم اسم یلک بلا خبر کئی عالم کا علم زکوئی چه دا علامه دا پا وجود دا غیر باندې دا علامه دا او غیر سوک دے اللہ دا علامه دا پا وجود دا اللہ وفي كل شيء له آية شاعر وی وفي كل شيء له آية تدل على انه واحد فهر شکی دا اللہ دا پارا نخدا او دا نخ دلالت کئی بدے خبر بانی چا اللہ یو او تاسو تمیویلو چیز یو باندجی نا چاہتا پوست کرے ہو چی دا اللہ پا وجود سے دلیل دے حقور تمیویلو البعرت تدل على البعیر پچا پوخ دلالت کئی و آثار المشی تدل على المسیر قدمونا پر سڑی دلالت کئی چی سڑی تیر سوئے فالسماو ذات ابراجن والارض ذات بجاجن اما تدلانی علی القوی الخبیر اسمان دا دے غٹو غٹو ستور والا زمکہ دا دے غٹو غٹو لار والا دا پا دلالت نکی پا غزات چی قوی دے و خبیر دے نو عالم تا عالم زکوی چی دا علامہ دا پا وجود دا اللہ تعالی باندے نو کا ممکن محدث دا عالم شی نو پا دی عالم کی خودے ہم دے دا ممکن ہم دے نو دا ممکن با دا زان دا پار علامہ شی علامہ بشی پخبل وجود او شیخ و علامہ دا زان نگر ذکرہ شیخ و زل علامہ ہی کرا علامہ خببل شیخ وردا گر ذکر لیکن پہ کوئی سکی حالکہ دا پلان کی طالب علامہ صدا دا پلان کی طالب علامہ دا رپوزے ہوئی گڑنگی ہمیشہ راضی باید طالب راضی کرا پوزا نشی سپاک کولی حالکہ دا پلان کی طالب علامہ صدا ہمیشہ پوزا کی گتی ہوئی دا علامہ دا نو دا دا حیصہ دا کدا دنا بحر دا دا پوزا بایدل خود دنا بحر دی کرا دا شیب دا علامہ لیکن پلان کی طالب علامہ دا لسرخ والی پسار دا اسرح ولی خود دنا خیر دا کرن دیخ و عبارت دست حیوان ناطق دا اسرح ولی خود کو معیت کے نشتا کرن بوری مع سرد دینا ان العالم اسم عالم نم دے لجمیع ما دا طول حسیزنو یصلح عالمان چه صلاحیت لری چه دا دی علامش علا وجود مبدئ لہو فوجود دا پیدا کون کی دا عالم حقیقت ہوئی چی دا دی علامہ شی پا وجود دا مبدی کدا عالم مبدی او محدث ممکن شی نو ممکن ہم پا عالم کے شو نو عالم پا علامہ دا پا وجود دا مبدی نو عالم پا علامہ شی دا عالم پا وجود با ارکا پہ پوشی کبھی کوئی نشی
وقریب من هذا وقریب من هذا دیکھیں اشارہ کئی دبے دے اعتراض خلاصہ دے اعتراض دادا تاچی دلیل پیش کا وجود دا باری تعالی باندے دا دے پا طریقے دا حدوث سر پیش کا اور نور ملیان چی دلیل پیش کئی پا حدوث دا عالم اور پا وجود دا باری تعالی حقا پا طریقے دا امکان سر پیش کئی نتا دا حوین اولی مخالفت کو نو دے وی ما خود دلیل پیش کا پا عنوان دا حدوث سرا اور نور و ملیان و دلیل پیش کرے پا عنوان دا امکان سرا دوارا یو شیدی اس وقت پاکی نشتی وقریب من هذا اور نزدی دا دیخ عبارت تا ما حقا یقالو چویل شویدی ان مبدی الممکناتی مبدی پیدا کون کے دا ممکناتو بے اسرحا دا طول ممکناتو لابدی دا ایکون واجبا چی واجب چکا منگا ثابت اکڑا چی ممتنی نشی کی دے منگا ثابت اکڑا چی ممکن نشی کی دے پات یو واجب شو واجب بھائی اذ لو کان ممکنا چا مبدع دا عدم ممکن شی لکان من جملت الممکنات دا مبدع بہم دا جملے دا ممکنات نشی فلم یکن مبدع لها نو دے با مبدع نشی دا ممکنات دا پار ذکر بیا با مبدع دا زان دا پارشی چا بسبشی مبدع دا فلزان دا پارا بشی او دا مبدع دا پارا خو مبدع پکا دے او کتا نور عالم دا دا پارا مبدع شی نو دا نور عالم دا وجود دا پارا علت شو دے با مبدع دا خپل علتونو شی او شیخ مبدع دا خپل علتونو نئی کنا علاکہ تاسو پہ کوئی شیخ بھی کوئی مش علاکہ بس کو دا بیا دلیل برحان تطبیق دے اور ابطال دا تسلسل دے منگ بعد اللہ وجود اور واجب بحل مبدع منگ ثابت کو چی تسلسل باطل کہ تسلسل باطل نشینو اس بات دا واجب نکی ذکر سوک بوئی چی زید عمر زید دا پارا مبدی عمر زید عمر دا پارا سوک دے بکر دا پارا سوک دے خالد دا پارا والد دا غیر پر عبدالمالک دزی بزی زا تسلسل دے کنے لا الہ نحایت دے نبی منگا واجب نشی سادتا چی منگا تسلسل باطل کو یوزے کے بدا سلسلہ ودری کی آق قضے کے مبدی چی کم دے دا مبدی دسی ذات دے چی دا حقا دا پارا مبدی نشتا بس خبر اخلاص شو واجب دے لیکن پھر کوئی سی بستا گران خبر ہے